جزاكم. سورہ نوح مکی سورت دے سلوی ختم دے بنزول کی پس دے سورت العراف نا نازل دے. سورہ نوح مکی سورت دے یو اویائم دے بنزول کی 71 پس دا سورہ نحل نازل دے او ترتیب دا مصحف کی ہم یو اویائم سورت دا قرآن عظیم دے پس دا سورہ معارج نا لگی دلے دے. ربط دا سورہ معارج سرا پگن وجوہ باندیو یو دا غین دا چھ ہر کل سورہ معارج کی تخویف اخروی بیان شا نپدی سورت کی نمونہ دا تخویف دنیاوی پواقی دا قوم دا نوح علیہ السلام نمونہ دا تخویف دنیاوی پواقی دا قوم دا نوح علیہ السلام یا مخ کی مسئلہ دا تبارک بیان شوا نپدی سورت کی پاغیبانی دلیل نقلی پیش کی دا نوح علیہ السلام واقعہ بطور دلیل نقلی. مخی سورت کی اس بات دا توحید ہو نپدی سورت کی تشجیع للمبلغ مبلغ لتیز والے چوبورا نوح علیہ السلام دا دی مسئلی دا پار تکلیفونا برداشت کری یا مخ کے اس بات دا توحید و نبدی صورت کی طریقہ دا بیان دا مسئلی چی دا مسئلہ دا توحید بسنگ بیانے تاغی چلو طریقہ خی دعوت دا نوح علیہ السلام دعوت دا صورت دلیل نقلی علی التوحید واقعی دا نوح علیہ السلام او طریقہ دا تبلیغ. سورت کی اسماء حسنہ دا باری تعالی فحذف دا تکرار دری دی دری نمونہ دا اللہ دی او پا سورت کی دا نوح علیہ السلام واقعہ دا تفصیلا او پدی کی پینزا خبری دی. اولا خبرہ دا انی لکم نذیر مبین نباد اولا خبرہ دا اعبد اللہ بندگیو کہ دیو اللہ دویما واتقوه ویری گئی دا اللہ نا دریما واتیعون زما تابیداری ہو کئے دری دریو اوامیرو دو فائدی بیانی گی یو فائدہ یغفر لکم من زنوبکم دویما فائدہ ویوخرکم الی اجل مسمى بیا دا دعوت پینزا طریقی یو دعوت قومی لیلا دویما ونہارا دریما جہارا سلورما اعلنت لهم اور پینزما اسرارا دا پینزا طریقی دا دعوت وی لیلا نہارا جہارا اعلنت لهم اور اسرارا دا مخالفینو دا مخالفتم پینزا طریقی دی
یو طریقہ فرارا، فلم یزدہم دعائی الا فرارا. دویما طریقہ دا خلاف، جعلوا اصابعہم فی آذانہم. دریما طریقہ دا خلاف، واستغشوا ثیابہم. سلورما طریقہ دا مخالفت، واسروا. او پینزما طریقہ، واستکبروا استکبارا. پینزا انعاماتم ذکر کی. یو یرسل السماء علیکم مدرارا، کلتا سو دعوت دا پیغمبر اومان اینو دا پینزا نعمتونا دا منعم دا طرف نبی. اولنے یرسل السماء علیکم مدرارا، باران بپر لپسی. دویم ویمددکم بی اموال، دریم وبنینا، سلورم ویجعل لکم جنات، او پینزم ویجعل لکم انہارا. پینز دلائل پا توحید بیانیگی. یو خلقکم اتوارا، دلیل انفسی. دویم خلق اللہ سبع سماوات طباقا. دریم جعل القمر فیہن نورا وجعل الشمس سراجا. سلورم واللہ انبتکم من الارض نباتا. او پینزم وجعل لکم الارض بساتا. بعد البیان د قوم مخالفتم پا پینزو طریقو. یو انہم عصونی، دویم واتبعو من لم یزدہ، واتبعو دی تابداری اکڑا داغا چا لم یزدہم، چا غنزی آتی دی لرا مگر تاوان. دریم مکرو مکرن کبارا. سلورم وقالو لا تزرن آلیہتکم. او پینزم وقد ازلو کثیرا. پینزے آلیہ باطلم دی، ود سوا یغوس یعوق اور نصر. دا سورت دا سی پا پینزو پینزو روان دے. اول دری اوامر او داغی دو فائدین و پینزشو، بیا پینز طریقی دا دعوت، بیا پینز طریقی دا مخالفین و دا مخالفت، بیا پینز نعمتونا امانلو دا پیغمبر دا دعوت، بیا پینز دلائل دا اللہ پا توحید، بیا پینز طریقی دا خلاف دا قوم بعد البیان، بیا پینزا آلیہ باطلہ دا قوم. نو دا پینزا پینزا خبر پا صورت کی دی. اِنَّا اَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ. صورت کی
دلیل نقلی دے پواقعہ دا نوح علیہ السلام علی التوحید، تسلی للمبلغ بعد البیان. انا ارسلنا نوحا الى قومه، بے شکا منگلی گلو نوح علیہ السلام خپل قوم تا، ان پدی خبرا انذر قومک من قبل، چتوی اروا خپل قوم من قبل ایاتیہم عذاب علیم، مخی ددینا چرا بشیدی لا عذاب دردناک. گورا یو پینزا خبر پاتی شو، آخر کی دا پینزو قسم خلقو دا پار دعا وا، یا رب اغفر لی مالا بخنو کا، دویم ولی والدی آزما والدین لبخنو کا، دریم ولی من دخل بیتی مؤمنن، زما کور ته چې داخل شوی دی مؤمن هغه له بخنه وکړه. سلورم ولی المؤمنین ټولو مؤمنانو سړوله، او پنځم والمؤمنات او ټولو مؤمنانو ښځوله بخنه وکړه. نو دا دعا د پنځو قسمه خلکو د پاره وه. قال یا قوم انی لکم نذیر مبین، او فرمائل نوح علیہ السلام اے زما قوما، بے شک زیما ستاسو د پارا یر ان کے خکارا، سرگند یر ان کے دا اللہ دا زابنونا، مبین صاف صاف بیان کوم. ان اعبد اللہ پدی خبرا چی بندگیو کہ دیو اللہ، او یری گئے دا اللہ نا، و اطیعون او زما تابیداری کے. گور ادری اوامر، او عبد اللہ بندگی کے دے او اللہ، دویم و تقو اللہ نا، او یری گئے دا اللہ دا خلاف نزان بچ کے، نو دریم و اطیعون، نو سی دو فائدی، یو یغفر لکم من ذنوبکم، بخنا بو کتا استاد گناہن استا سنا، من تبعیزیہ دے یا من بیانیہ دے، پہر دو مانو سی دے، بازی گناہن بدرت معاف کین، من تبعیزیہ یا ٹول گناہن بدرت معاف کی، بخنا بدرتو کی دے گناہن استا سو، وَيُؤَخِّرُكُمْ إِلَىٰ أَجَلٍ مُّسَمًّى، اور اس تو بکی تاسو تر نیٹے مقرری مقررہ نیٹا، خدا ارچا دو عرصو بور رستو کی، خدا تاخیر، إِلَىٰ أَجَلٍ مُّسَمًّى بے عذاب مراد دے، چی تاسو دا اللہ بندگیو کہے، نو اللہ ببی عذاب تا سخپلی نیٹی تو رسی. انا جل اللہ دا جا لا یوخر، بے شکا نیٹا دا اللہ کلچ راشی نرستو بنشی، لو کنتم تعلمون، کچری اے تاسو پویدن کی. قال ربی انی دعوت قومی لیلا و نہارا، اس کارگزاری وا نوح علیہ السلام اللہ تا فرمائی، اے زما ربا مالکا، یقیناً ما دعوت ورکڑے خپل قوم لا دشپی او دروزی، یعنی ہر وقت ما دشپی تیاری تندی کتلی، ما دروزی رانا تندی کتلی، فلم یزدهم دعائی الا فرارا، خون دے زیاد کڑے دی لرا زما دی دعوت مگر تیختا، چی چرتا با ما دا لا الہ الا اللہ دعوت ورکاون دی با تختی دل زمان اکرک بے کولا. وینی کلما دعوتهم،
اور بیشک ما کله چې دعوت ورکړی دیلا هر کله چې دعوت ورکړی دیلا سسیز دعوت للتوحید وللایمان یقینا ما هر کله چې دعوت ورکړی دیلا د توحید او د ایمان لتغفر لهم دے د پارا چ بخنو کی تدئی تانو جالو اصابعهم فی آذانهم گرزولی دے خپلی گوتی پخپلو وگنو کی دا گوتی خسو وگنو کی خو دے نشید گوتو سرونه ایگ دی خطولی گوتی ور لیا دیکڑی رؤوس اصابعهم نوی اصابعهم ویدک اشارہ و ددئی نفرت تا چې دا الله د پیغمبر د دعوت او د بیان نه به دور کرکه کول او غوږونه به بندول ته به دا ټولې ګوتې په دې غوږونو کې ننباسي جعلوا اصابعهم العیاذ بالله الجمیل دی به وي د نوح دا سپیره آواز زموږ غوږ لرانه شي الله چرته پیغمبر د الله چرته دوره بیمانی د بیمان توبہ اب سنگ خکل آواز و ارمان دے چی دا ریکارڈنگ وے او منگ آر و خوری دلے اب سنگ بیانو اللہ دا پیغمبر پا زبان دا لا الہ الا اللہ دی بیمانو با غوگونا بن کرن او دا سی زور بے گوتو لورکو تب دا طولی گوتی پا دی غوگونو کی ننباسی جعلوا اصابعهم گرزی دی خپلی گوتی یعنی دی گوتو سرونا فی آذانهم پخپلو غوگونو کی واستغشوا ثیابهم او واچی پزان خپلی کپڑے سادری رومیالونا بے پسر واچو العیاذ باللہ الجمیل دی بوی د نوح دا سپیرا نظر زمنگ پا مخون لگی منگ بس پیرا شو یا باز علماء وی دی بوی چی زمنگ دا نظر العیاذ باللہ الجمیل د نوح پا سپیرا مخون لگی دا دا مخ چیونیو سور خراب خلق لاراشه د دې زمانی دی خلق تو غورا سور کرکا دا الله دی کتاب نہ کئ منډی وئی اسی کا ورته کسی او خوبونه کئ کړه لالک د سایوال د غوی ناسی ګنټو ګنټو باندې بدا سر خشانه او چې د قران درسی دی خو دی ورته پینځه منټه کینی چې دی مری ساتي خیږي او کنه دانشی آورے دی جعلوا اصابعهم فی آذانهم واستغشوا ثیابهم اگر زیدی خپلی گوتی پخپلو وگنو کی اے مسلمانان گورے پدی نعمت عظما دا اللہ لاکھ لاکھ شکر ادا کے چپا موتا قرآن خوب لگی دسی منون کی دا قرآن شتا چی قرآن پی بد لے گی بد پی لے گی دا درس نم چی ورطوالی تب وہ ایک کنزل دی ورطوکڑا کنزل جعلوا اصابعهم فی آذانهم دا زما ستا کمال ندے زما دا اللہ احسان دے دا اللہ مہربانی دا چی اللہ من تخبلی خبری خوگی کڑی دی ورنہ خلق دا کافران خو کافران دی مسلمانانو حال درته اگر زید اخپلی گوتی پخپلو غوگنو کی اواچی اخپلی کپڑی پخپلو مخنو وستغشو سیابو پٹ کی مخون پخپلو کپڑو واسر رو او ہمیشگیری کئی پا کفر اسرار علی الکفر کئی وَاسْتَكْبَرُوا اسْتِكْبَارًا او زان غٹ گنی زان غٹ گنل استکبارن مفعول مطلق دے دیر تکبر کئی
یو بنده چې قرآن ته محتاج نه کی ځان د دنه لوی متکبر کمی یو دی چې خبرو د الله ته عاجزی ونه کی د بل چا خبرو ته بس د بل چا خبرې د دې خبرو مخې ته څه حیثیت لري ځان غټ وګڼه دی ځان غټ ګڼله ثم انی دعوتهم جهارا دوره کرکه به کولا علماء تفسیر لیکي پلار به خپل زوی راوسته اور نوح علیہ السلام به ورته خو بچیا دا وګوره چې د دې سړی خبره واو نه ری او نه مانی او بیا به ورته وی ستا نیکه زرا وسته او مودای را ته خولیو چې دې دوکنه کې د پلار نیکه د دین نه او د خدایانو نه دی والړ دا سیم شوی چې یو سړی به مړ کېده او نوح علیہ السلام به لاړ او په زن قدن کې به ورته سوال مینت کو چې لا اله الا الله منا نو د به بچیو نو اسیرا جمع کړل نوح علیہ السلام به خوشاله شه چې دا خو داسې وخت دی چې سړی رښتیا ته جوړ شي دا خو دا رښتیا وخت دی زن قدن دی جوڑے دیر اختیاو تا جوڑ شو بچو نواسو تا وصیت کی چیوے مانے نو آغا ظالم پا زن قدن کی بچو نواسو تا وی گورے پا مائی ٹول عمر خواری اکڑا زی دھوکا نکڑا ما اوس زمرا ما چی زمان آباد تا سو دھوکا نکی گورے دا پلار نکا پا دین کلک شو دا دونا ما نوح علیہ السلام فریاد کو رب لا تذر علی الارض من الکافرین دیار رب تباہی کے اللہ تباہی کے انک ان تذرهم یذلوا عبادک ولا یلدوا الا فاجرا کفارا اللہ ددی بےمانو نہ بےمان پیدا کی رب ددی نسلنا ختم کی وہ دومرہ نفرت خبر خوراوا چی میندو با معشومان یا راول نو دا نوح نم بے ورتواہ وست لکا اوز دی زمانی میندی ہوئی غلیشا سمشگینی بو با دیر اوخری و بو با در پسی راش نا غیب بچو تا دائی سمشا قلارشا غلیشا گینی نوح با در پسی راش بار نوح ولار دے گوار نوح ولار دے د بچو په ذهنونو کې داسې د نفرت خبرې به اچول داسې بې انصافه خلق ثم انی دعوتهم جهارا بیا یقینا ما دعوت ورکړې دی له سرګند جهارا جهرن ظاهرن ښکاره مې ورله دعوت ورکړې دی ثم انی اعلنت لهم بیا یقینا ما اعلانونه کړی دی تا اعلانونه مې کړی دی اعلنت لهم جماعتن جماعتن شریک باندې واسررت لهم اسرارا او پټی پټی جرګی مې کړی دی لا پټی پټی جرګی یو یو لا فردن فردن پټ پټ یو طریقہ مې نه ده پریښې ما سوی دیتا فقلت استغفرو ربکم ماوی بخنو غالے دخپل ربنا انہو کان غفارا بے شکا دا اللہ دے بخن کے یرسل السماء علیکم مدرارا رو بلی گی بارانونا پتاسو شیبا شیبا مدرارن ویلی کی مطابعن بلا ضررن مطابعن بلا ضررن رو بلیگی پتا سباران مدرارا پر لپسی بغیر د ضررنا بغیر د ضرر ذکر د سما دی مراد دی باران دے باران د برن کی گر وَيُمْدِدُكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ مضبوط بکی تاسو پا مالونو پا زامنو وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّ او بگرز استاسو دا پارا باغونا
او با غرز ایستاسو دا اللہ بتاسو لباغونا در کی یجعل لکم جنات باغات باو غرز ایستاسو دا پارا او نهرون یعنی دنیا با معباد شی اسو امید نہ لرے دا اللہ نہ دا عزت یا دا اللہ دا پارا دا عزت قرطبی تقریباً دولس تاویلات کڑی دی ماتوریدیم پا تاویلات کی ڈیر غور خبری کڑی دی مالکم لا ترجون للہ وقارا اے لا تعریفون للہ عظما تاسول نہ پی جنے اللہ علیہ عزت اللہ علیہ عزت والے نہ پی جنے اللہ عزت والے نہ منے او کوائے مالکم لا ترجون للہ وقار اے لا تعریفون للہ عظما یا دویم توجی لا تثبتون للہ وحدانیہ ولی نثابت وے اللہ لا وحدانیت توحید والے یا مالکم لا ترجون للہ وقارا اے لا تؤدون طاعت اللہ ولی دا اللہ تابداری نہ کوئے بندگی نہ کوئے آئے تاسو عقیدہ نہ لرے اللہ لد عزت یا عقیدہ نہ لرے دا اللہ نہ د عزت دا ٹول خبری نورم ڈیر توجیحات دی خو پتاسو بوج نشی دمر ڈیر آو مالکم لا ترجون للہ وقارا سجی تاسو لا چی تاسو عقیدہ نہ لرے اللہ لا د عزت یا دا اللہ نہ د عزت یا تاسو دا اللہ وحدانیت ولی نہ منے تاسو اللہ دا پار دا عظمت عقیدہ ولی نہ لرے تاسو دا اللہ طاعت دا اللہ دا قانون پابندی دا اللہ بندگی ولی نہ کوئے وقد خلقکم اطوارا اور بے شکا پیدا کری ہے اللہ تاسو اطوارا پا مختلف حالتونو کی مختلف حالتونا مخ کی ذکر شو نطفہ علاقہ مزغا بیا مزغن عظاما او فکسون العظام لحما دا توارا طور در طور یو حالت نبل حالت تا اللہ تاسو پیدا کری الم ترو کیف خلق اللہ سبع سماوات طباقا آیتا سو نگورے چی سرنگی پیدا کری دی اللہ و آسمانونا طبقا بطبقا وجعل القمر فیہن نورا او گرزولی دا اللہ سبوگ میں پدی آسمانو کی روخانا وجعل الشمس سراجا او گرزولی دی اللہ نور ڈیوا سراجن چراغ ڈیوا نور اگر انا تو وی چسڑی کی نلری شعاگانی او نور خو سراج دے سڑی کی شعاگانی لری واللہ انبتکم خلقکم اور اللہ پیدا کریے تاسو دزمکینا نباتن پیدا کولا ثم یعیدکم فیہا بیا وہ واپس کی تاسو پدی زمکا کی ویخرجکم اخراجا او بابا سی تاسو پویستلو واللہ جعل لکم الارض بساطا اور اللہ گرزولی دستاسو دا پارز مکہ بساطن بچونا فرش دارام لتسلکو منہا سبولن فجاجا دید پارا چونی سے تاسو دا دین اللہ ری پلنی پلنی قال نوح ربی او فرمائی نوح علیہ السلام اے ربا زما انہم عصونی یقیناً دی زما خلاف کڑے دے واتبعو من لم یزدہ مالہ او دی تابیداری کڑے دا داغچا
چی نزیاتی دلا مال ددا نا اولاد ددا الا خسارا مگر تاوان تاوان ور لزیاتی اغی پسی روان دی ومکرو مکرن کبارا او دی تدبیرونا کڑی زما خلاف مکرن کبارا تدبیرونا لوئے لوئے دا مکرن کبارا سو تفسیر مظہری کے قاضی سے بوئی اور علمانی کی آلوسی سے بملی کی مکرن کبارا اے تحریش الناس علی ایزائی نوح خلق بے برانگ اختکول پہ ایزار سانے دنوح علیہ السلام چی دل تکلیف ورکے عذیت ورکے یا احتیالهم فی الدین مکرن کبارا غہیلی پہ دین کی بے کولی بدعات بیمانے بے کولی دا مکر اکدئی مکرن کبارا وقالو گرد قال پا مقابل کی قالو قال نوح اور دلت قالو یود نوح علیہ السلام خلاف طول قوم راجمش طول راجمش دا وابی دے و سابی دے و دیو بندے دے و پنچ پیرے دے و فلانے دے و فلانے دے طولی او طرف تش او دا حالات پا مبلغین امراضی وقالو دیوی لا تزرن آلیہتکم ما تا پا دی علاقہ کی دا سی خلق معلوم دی چی نوسو تے وسیعت کڑو چی دی جماعت تبا نظر چی مڑکی دل با رافیزیانو سبریلیانو زمان بابا دی اللہ بخی پا دی طول علاقہ دا موحیدینو دا یو مرکز اس والحمدللہ دیر شوالو اللہ دی نور دیر کی خود موحیدینو دا یو مرکز او چی کل آغی دی توحید مسئلہ بیان اکڑا دی شرک را دی شورو کا نڈیلونا جلاوطنے حملے مناظرے مقابلے دیر دیر سمخ لرال خو اللہ با آغا پخپل مدد سمون لور وستل سمون لبے ور وستل زمان یو مرگرے دا درس دے اوسی دا کور ٹول خلق درس آوری او درس تا ناس دی بلکہ مخ کی درسو نہ کئی زمان شاگردان دی وی آغا زمانہ کی دا قرآن کریم دا درس خبرا صرف پدی جماعت کی وا مولیانو خدا فتویوی چی آمیانو تا قرآن ویل کفر دے شپارل سورو میں چی نی کری دا خو کفر دے خودی جماعت کے با درس کے دا بابا با پلوڑ سپیکر کور دا مخامخ پلازد یو اندو 1935 کی جوڑا شیو دا دنم اوپن او پدی تانا کی تانا دار سیکو رپورٹ اوپن اندو کا چی دا مولا سے پلوڑ سپیکر کی آزان کئی او دا پا من خنلگی منگ اندوانی زکا آغا زمانہ کی لوڈ سپیکر و مڑنبے پدی جماعت کے لگے دلے بلکہ نور جماعتوں والاو با پکرایا زمان نا لوڈ سپیکر ہو رہے زمان دا مشارام چا سر لوڈ سپیکر بنے کیدلہ تاندار رو گخت بابا تیوی تازان ولی کے اغسی کو رپورٹ اندو کڑو تاسو مسلمانان خپل عبادت پا خپل کوئے نو پا منگا ولی خرسا وئے منگ تنگا وئے ازا ما دا آرام تیمی ہو دے ازان سار شروع کی ما دا خوب آرا پاسے باباوی ما تاندار تاوی چی سیدہ زبل اور سپیکر بن کم دکا زما آواز پا دی اندو بد لگی خود دی دا ڈولکیم پا ما بد لگی دی چی پا مندر کی ڈولکی وئی منگ لآواز رازی دے چی دا جنجو نے منگل آواز رازی نو دے دلی کل را کی پتانا کی چی دے بخپل عبادت دا سی کئی چی مالا بے آواز نہ رازی نو زب آزان پا لوڈ سپیکر بن کما دا چر تا غی کولی شول چی ڈول کی بن کی دے بانی واس نہ رسی دا سی دیرے مسئلے شئی ہو چلتے چلتے وقت دا سی را ہے
یو زمانہ داسی وا چی پدی جماعت کی با دا منزگزار و زائن پیدا کی دا نو پدی سڑکونو بد صفونا خوریدل او دا لار بٹول بندی وی دا یو جامع مسجد و نور جماعتونو کی جمعہ نو اوس کو پکی ارچا د چاندی د پارا شورو کڑک کی گی او کنے کی گی منگے کو تاسو گورے چی کی گی او کنے خدا یو جامع مسجد و چی مسالہ بیان کڑا نو خلق ٹول اتری دل او فتوہ وشوا چی دی جماعت تب سوک نزی امرگر راتوی منگ وارو منگ با دی جماعت تا دلرین کتن نو پا آغانا با تیری دو دلارین او پا دی پوڑو چی با سوک رو خطا آغا با قوم ملامتا کو چی تم لاری دی پنچ پیریلا وابیلا او دا دی دیر بد اکڑلو زیادے دیو خو اللہ دی استقامت غرونا پیدا کریو ان دی مسئلے دا پارا آغای کسوک که ناستل او کنه که ناستل درس روانو بیان روانو که چابا حملی کولی خو یاو وچ مخیل نشول رات لی لکه دا کوتس پی بیده لر این چوان چوان کول مخی دا سوک نشو رات لی الحمدللہ دا غصیدا نو درس پا لونس پی کر که دا وی زمان دا قرآن سرمین و خو درس لرات لی نشو نو کت یا دکاندارو اگر سرمی وی دوستی جوڑا کڑا او دا درس ٹیم لبا لالم دا اگر پا دکان کی با کین آستما او چی پا لوڈ سپیکر با درس کی دا نو ما با درس تا واگی خواه دا برا را خطی نشما خو ما با درس تا واگی خواه دا او دا سی بو چی زن قدن بے او پا زن قدن کی بے بچی نوسی را ٹول کڑا لورتا بے گور دی جماعت تا لان نشم او سم دا سی دا دا سی پلا را تیری گی نو پترس بر او بوری کل کلمات اللہ کارا کی اگا دا بغس پا نظر او بوری او بل مزای دا سی دے چی دا شیگانو باڑی دا بریلیانو غوبلگاونا دا سیکانو گوردواری دا اندوانو مندرونا دا عیسائیانو گرجی عرص زانا چاپے رہ دی اکم مسلمانان ام چی دینو آسی مسلمانان رات پاتی شیوی دی قرآن سر دیر لگاو نلے دی کم موحیدین دیو مسئلے منلے دا قرآن تو ازگار نلی تاجران دی دکانداران دی مصروف دی دشن و کارون و خواندان دی خو منگ الحمدللہ خپل کار پر خو دے ندے او ندا کار دا پر خو دو دے اقا سی خبر روانا دا انشاءاللہ دا با روانے نو سنچی دا نو علیہ السلام بارکی با دا قام ملکی دن کو پا زن قدن کی با وسیعتو نا کل اسی زمان پا بارکی نکان نوسو تا نسیعتو نا کل وسیعتو نا کل چی خیال کوئے چرت دا دی درس للان نشن وَمَكَرُوا مَكْرًا كُبَّارًا وَقَالُوا لَا تَذَرُنَّ آلِهَتَكُمْ خدا استغنام لوی صفت دے اللہ مدد دے غیرتیانو سرکے تاریخ دے زمانگا چھے منگ چاہتا سر ٹیٹے نہ دیکھڑے زمانگ دے مشرانو یو تاریخ دے تاسو بنورو جماعتونو کم طالبانو پاتی شویے شلکہ سے مشرانوی دا متولی دے او دا خزانچی دے او دا فلانے دے امام سے بھی یو تاو یا جی سے بھو بلتاو یا جی سے بھو سوال کئی او اگر پخپلا بدماشی پہ امام سے بخرسی یو سڑے پکور کی خزی دٹرت نشی کولی پہ امام بخپل بڑا صبح سی فالحمدللہ دلتا دا نشتا ولی منگ چاہتا لاس ندینی ولی دا زان دا پا نمانگا دا سی سپک جوان تیر کڑے بحمد اللہ زمان دا مشرانو زمان طول موحیدین استازان مشایخ اللہ نران دا مسئلہ دا نرانو دا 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 بغیرتو مسئلہ ندا ورنہ دا دنیا پا گٹلو منگ دا دنیا خلقیو پوئی گو او دا دنیا حاجتونم لرو کد دی نور مولیانو گندے منگم دا سی کولے نو شاید چنن بدا حالات نئے خوچی چر دا مسئلہ بیانے دو کارا بکے
یو با دا آمیانو پا خوخا با مسالا نبیانه، دویم آمیانو لبا مشارت نورکه و زان بورتا محتاجه که نا، استغنا پا صفت بکار که چا نو کرکی گی با نا چا تا بلاس ننیسی، سڑا خورا، زڑا خورا، نیما خورا، کلا خورا، کلا ما خورا. خو مسئلہ بیاناو، مسئلہ بیاناو، قرآن بیاناو. ندی صحابو خیٹو پوری کانی تڑلی منگ صداغی نغوارا خلق نی، خو چا تا سر ٹیٹے اونا کی مسئلہ و حق و قرآن خرسنا کی. وقالو دیوی لا تزرن آلیہتکم، مپری دے تاسو خپل خدایانو، ولا تزرن ودا ولا سواعا ولا یغوس ویوق ونسرا، او مپری دے ود بابا سواع یغوس اور یوق و نصر بابا گانو. تبوتان نو خا امام رازی وی العاقلو لا یعبد الصنم بینه حجرون او خشبون، یو عقل مند انسان ده اس بوت عبادت نه کوي، د دې وجنه چې دا یو بوټی دی یا یو ګټه ده، بلکې عبادت په دې نیت کوي چې دا د نیکانو شکلونه دي اور دې ته د هغوی روحونه راځي او دا زمونږ شفارسیان دي الله ته. بخاری کتاب و تفسیر کی لکھی کانو رجالا صالحین من قوم نوح، دا قول روح المانیم راوڑے دے، قرطبیم راوڑے دے، ابن کثیرم راوڑے دے، دا دنو علیہ السلام دا قوم نے کانز برگانو، اقوم دا دی پا مر خفا و شیطان راگے، شکلونا و تصویرونا والا جوڑ کڑلا چی دی تا گورے رب مطمئن کیگی، او چی کلا جہالت عام شو نو قوم تا شیطان وی عبادت ولی نکوی وی دے چاو کوی دادی کنا معبودین دی دی تا سوال کنا شرک شورو شو اول دا قوم دا نوح علیہ السلام نا. دا پینزو خدایان چی پینزو ولیان و زبرگان دی خدایان منلیو، ود ود ویلی کی گی محبت تا، دا دمین مظہرو دا یو انسان پا شکل جوڑ کرو، اندوان دیتا براہمہ وی، یو قوم دے پدی کی چاگی زان تا براہمن وی، دا دی بوت عبادت اس کئی. او دا سیدہ شیو جی اغی آدم علیہ السلام تا وی، سوا دا مظہرو دا متصرف او دا مدبر دا نظام کائنات، قیوم و قطب پمانا دے، دا مدبر دا نظام کائنات و دا بد خزی پا شکل کیو، اندوان ورطا اس بچن ہوئی. درم یغوس مظہر دا غوث و قضاء الحاجات، فریاد بے ورتکو پہا جتنو کی لکاو سوئی لوی زوان غوث عاظم دے. اندوان دی تا اندر او پونا وئی، سلورم یعوق و عاق دا ٹکر نہ دے، دا دافع البلاو دا بشکل دا زمریو، یو طبقہ دا اندوانو دی تشیو جی وی، پینزم نصرو دا قوم دا نوح علیہ السلام الہ باطل، دا مظہرو دا امتداد دا عمر، دب خلقو لعمرونا ورکولو زیاتولو ددی پاقی دا، او دا دا خر پشکلو. اوس اندوانو دا دا اتی پشکل جڑکڑی دا اتی دا بچی و حنومان ورتوی،
دیب کا بات تا چیزائے پلا رکی او کل رازی حویلیاں سرا کھوتا قبر ورتی کھوتا آغی خرط ہوئی او خلق آغی تم سجدی کئی او نظرانی غرزی چی تپوستی ہو کی ہوئی آو دا خر دے پدیزے کی خرشوے دے خو عام خر ندے دا دا مجاہدین و خر و برا مجاہدین و پالائی کی جہاد کاؤ نو دی خرب اور لوبو اڑلی نو پلارا کی راپریو تا دا غر نو شہید شو نو اس داغا قبر دے چی سوک لانشی سمانخ تاور کی نو آل تا قبلی گی ہوئی. بخاری دویم جو صفحہ 732 باندلی کی اسماء رجال صالحین من قوم نوح دا نمونو پینزا دا نیکانو دا قوم دا نوح علیہ السلام او سم دا سیدا یو نیک بندہ با خخ کی او دا آغا قبر نبا بیا چورلی گی او مولیان طالبان بدا سی کئی جماعت کی بے قبر جوڑ کری او دا آغی طواف بکئی او بیا دا دیو بندیت داوی داران بریلیان دا سیشول قبرونو تا بناس دی تازیمن دا عبادت پا شکل او ایدا دا قبرونو والاو نمانگ تا فیض ملاوی گی فیض من القبور دے نوالتا دا مانزا دا اتیات و تشاہد پا شکل کی ناس دی کلتی چورلی گی نو دا طول دا نوح علیہ السلام دا قوم نا شوروشی شرکیات دی. فقہا وی چی پا کم جماعت کی قبر یل تموز نکی نو کتیب شی که جماعت اولی او قبر پا کی روز تو جوڑ شی نو مڑے او باسے بل زی خاخ کے جماعت کی دا مڑی خاخ اول روانے دی او که قبر مخ کی او جماعت پی روز تو جوڑ شی نو بیا جماعت ران کے بل زی جوڑ کے پادیرہ کی جماعتو نا جوڑی گی نو دیو پا جماعتو نو کی مڑی خاخ کری او بیا دا آغی نا بچور لی گی او دا آغی سجدی با کئی او آلتا با شرکیات کئی دغ پینزز برگانو خدایان دا نوح علیہ السلام دا قوم وقد ازلو کثیرا اور بے شکا دی گمراہ کڑی ڈیرو لرا ڈیری گمراہ کڑی بیلاری کڑی ولا تزید الظالمین الا ظلالا اور نزیاتی اللہ ظالمان لا مگر تباہی زلالا تباہی او بربادی یا زیات نہ کی اللہ ظالمان لا مگر تباہی دا نہیں پمانا دا نفی او جملہ انشائیہ بھئی ولا تزید الظالمین اللہ تو مزیات و دی ظالمان و مشرکان لا اللہ زلالا مگر تباہی ورلزیات کا مما خطیاتیہم اغرقو مما کی ما زائدہ دے او ددی خلقو د شرک د وجینا اغرقو دی غرق دے شویو فاود خلو نارانو داخل کڑے شلورتا نو قیامت خلانے دے قائم شے فاود خلو نارا سمت لب دے قومی نو دا تباہ نباد داخل کڑے شعورتا دا عذاب قبر یادی اود خلو نارن عذاب دا برزخت مراد دے عذاب قبر فلم یجیدو لهم من دون اللہ انصارا نو بنمو میدی زان دا پارا ما سوا دا اللہ نسو کم دادی وقال نوح رب لا تزر على الارض من الكافرین دیارا او فرمائل نوح علیہ السلام وارب ازما مپریدا پزما کا باندی دا کافرانو دیارا یو کورم آبادا اللہ کورن اڑنکا کورن روانو تباو برباد کو یر خیر مکہ و خیر ناروائی دا ناروا کار گئی پیغمبر سورہ یونس کی دا موسیٰ علیہ السلام خیر
ربنا اطمس على اموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الاليم. خیری کڑی دی حضرت موسیٰ علیہ السلام فرعونیانو تا اور دو سور بقری پدی آیت چتا سولو استلفی قلوبهم مرضن فزادهم اللہ مرضا. دام جملہ انشائیہ دا خیری دی نو قرطبی لکی ددین ثابتی گی چی بیدتیانو منافقانو تخیری جائز دی دا روا دی چی دا دین دشمن تا خیرے ہوکے. او فرمائل نو علیہ السلام وارب زما مپریدا پزمکا دا کافرانو یاو کورو ماباد. اخیر سینہ دا نبوتم تنگا شوک. انکا انتظرهم یدلو عبادک بے شکتا کچری پریدی دیلارا نو گمرا کئی دیستا بندگان ولا یلیدو الا فاجرن کفارا او نا پیدا کی گی دینا لا یلیدو نا زی گئی دی مگر فاجر بدکارا کفارا بیمانا. دیر چھ پیدا کی گی بدکارا بیمانی اللہ نسلوں نے ختم کی. رب اغفر لی وارب زما بخنوں کا ماتا ولی والدیا او زما مورو پلارتا ولی من دخل بیتی مؤمنا او آغا چالا چی داخل ش زما کورتا مؤمنا چی مؤمنوی بیت نمورات جماعت دے چی داخل ش زما پر ڈالا کی بیعتیو کو زما پلاس پلا الہ الا اللہ بیاد ایمانیو کو اللہ غا مومن تبخنو کا چیز ما پر ڈلک شامل شو للمؤمنین او طولو مومنانو تبخنو کا والمؤمنات او طولو مومناتو زنانو تبخنو کا. توحید من ایمان پا قرآن کارا کا رنگ بشی پا دعا دا پیغمبر نوح علیہ السلام دا انبیو دعا گانے بتا سری. وَلَا تَزِدِ الظَّالِمِينَ إِلَّا تَبَارًا اللہ مَزِيَاتَ وَظَالِمَانُ لَا مَگر تَبَاہِ وَحَلَاكَتَ اللہ بربادے کے چھے گزارا ورسرون کے. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد واللہ الہ الا انتا استغفرک و توبی لیک. اللہم قوینا فی رزاک وخزل الخير بناسيتنا وجعل الإسلام منتهى رجائنا. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وزهاب غمومنا وهمومنا يا رب العالمين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم. اللهم اجعلنا ممن يحلل حلاله ويحرم حرامه ويعمل بمحكمه ويؤمن بمتشابه ويتلوه حق تلاوته على الوجه الذي يرضيك عنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين امسح البأس رب الناس بيدك الشفاء لا كاشف له إلا أنت. صلى الله تعالى على خير خلقه محمد.